پسرلی د طبیعت د غوړیدا او زرغونېدو موسم دی. په دغه موسم کې د لغمان شنو باغونو په غنمو ترکاریو او سبزیو پوخلو پټیو کې په کار بوخت کروندګر د هوسا او روښانه راتلونکي زیری ورکوي. د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت د سیمیزو پروګرامونو د همغږي دفتر د دغه ولایت قرغی ولسوالۍ په قلعه قاضي کلي کې د اوبو لګولو د کانال په جوړولو سره بزګران ته د کرنیزو ځمکو د خړوبولو چارې تر ډېره بریده اسانه کړي دي. دا د خامو کچو اوس ښه شو، ډېر ښه شو. د هغه دا د مسلمانانو چاره وشو، د تکلیف نه خلاص شو، د زخم نه خلاص شو. یو وطره باندې اتیا کسه پکې جنګونه کړو، دا زما نوبه دی، هغه زما نوبه دی. اوس شپې ورځې اوبه روان دي. د الیشنګ او الینګار مستو سیندونو لغمان ته د زړه پوري طبیعت ښکلا د ورکړې ترڅنګ کرکیلې ته هم لار پرانستې. خو کله کله د دغو سیندونو د اوبو په ډېرېدو شاوخوا نږدې کورونه او کروندې زیانمنېږي. د سیمیزو پروګرامونو د همغږي دفتر له دغو ستونزو د ځایي اوسیدونکو د خلاصون په موخه د سیند پر غاړه پاخه محافظوي دیوالونه جوړ کړي دي. اولا دغه سیند هغه د ولو غاړه کې روان و چې هغه ځمکې ټول په سلهاو جریبه ځمکه یې ویوړه. اوس دغه خیر دی ویني، دغه انجینر صاحبان چې راغله دغلته موږ سره دغه کومک وکړه چې دغه دیوالې موږ ته انکشاف دیهات دغلته ونیو، دغه سرک او دغه ځمکې بد شوې، نور دا کلی دغه ځمکې دا ټول محفوظ شو. سړک د خلکو پر تاګ او راتګ سربېره د زراعتي اقتصاد د رغېدا په برخه کې هم ځانګړی اهمیت لري. د کلیو پر نخلولو سربېره مارکیټونو ته د زراعتي توکو د رسېدو له لارې کلیوال اقتصاد پیاوړی کوي. د سیمیزو پروګرامونو د همغږي دفتر د لغمان د قرغی ولسوالۍ په دهمزنګ کلی کې د کانکریټي سړک، د اوبو لګولو کانال او دغه کانال محافظوي دیوال جوړ کړی چې سبا د 1300 کورونه ورڅخه ګټه اخلي. کله چې دا سړک زمون خامو نو دې فټي اهمیت هم کم او ډیر ارزښت ټیټو، یعنی باقي کې وز ډیر سړک په جوړولو سره ډیر تفاوت کړي دا قیمتونه هم جګ شوی او بل زمونږ زمیندارانو ته ډیر اسانتیا راغله. مخکې به دې نه تر هغه شا سره پورې به سل متر یو نیم سل متر دیقانان بزګران به ډیر په ستونزي کې او په کراچۍ ګانو کې په شا باندې به بار وسه. و شهر دی کې دیقانو غواړي همالته سفر مخ څخه موټر درې دی شي او اصلې باروي شي. کورنۍ جګړو د لغمان د سراج لرغونی کلا هم زیانمنه کړې، خو د سیمیزو پروګرامونو د همغږي دفتر د دغې کلا د خوندیتوب لپاره د کلا د انګړ او باغ د احاطې دیوال جوړ کړی چې ډیر ژر به بشپړ شي. دغه پروژه د انکشاف دیاد ده او په دې ځای کې موږ دغه د کلا سراج د خشکاري چاردیوالي کوو او دغه کلا سراج په دې چاردیوالۍ باندې ډیر ښه او باغ ورسه پامن شو. د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت د سیمیزو پروګرامونو د همغږي دفتر د لغمان ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې د نږدې 8 میلیون افغانیو په ارزښت 6 عامل منفع پروژې تطبیق کړي دي. د دغو پروژو په لړ کې چې لګښت یې د ملي بودیجې، آسیایي پرمختیایي بانک او هندوستان له لورې ورکړل شوی، د سیمې 2000 جریبه زراعتي ځمکه او باغونه د اوبو لګولو د پوښښ ترڅنګ د سیلابونو له زیان څخه هم خوندي شوي. نږدې 130,000 کاري ورځې رامنځته او څه باندې 40,000 ځایي اوسیدونکي ترې ګټه پورته کوي.